د پی ټی ایم په جیل کې دومره خوند شته چې د چا په وزارت کې نه. زم د دې نظام باغي یم، تم د دې نظام باغي یې، نو باغي و باغي خو سره ملګري سي. د دې چل چې وایي د پای د خوا بازي وه، د سر د خوا نه وه، بازي د پای د خوا وه. زوی باچا به اوس وختي وزیران د پنجابي بچی نن هم د کمپیوټر سربازي کوي، ستا و بچي ته ټاټ نسته په سکول کې، بیا هم ته وایي چې زه قام یم او زندوی قام یم، د پښتون غلام قام نه. په پنجاب کې یو سپی هم وګټر ته ولویږي، درې ګانټې یې ښکاره کوي. یو یې بیا عجب سیستم شروع کړی دی چې د کلاشینکوف والا یې ویل دی دی منډه پکې وایي سلفي جنات. ای دا ته څه کوې؟ دا خو د قام هغه جاسوسان، هغه خلک دي چې دا دوه کلاشینکوفه، دا زوی باچا اوس په خپل مقاله کې درته وویلې چې د دوه کلاشینکوفه او تورې شیشې په لاس ورکړي. ته سلفي ورسره اخلې؟ موږ د هغه تور انګریز په لاس ورلو چې نه انصاف پکښې دی، نه دلیل پکښې دی، نه د قرآن پر قانون در سره ځي، نه د پاکستان پر آیین در سره ځي. چې ورته راسه دا ستا د پاکستان آیین چې تا جوړ کړی دی، راسه پر دې راکښېنه، پر دې نه سر کښېني. زموږ د مسایلو حل انتخابات نه دی، زموږ د مسایلو حل وزارتونه نه دي، زموږ د مسایلو حل دا نه دی چې موږ اسمبلۍ ته ولاړ شو. زموږ د مسایلو حل مزاحمت دی چې د څو موږ مزاحمت نه وو. دا د آیسای خلک دي، دا نن خاموشه دي، د قام پر خبره خاموشه دي، نن و قام ته ورپېښه ده، دی خاموشه دی. او که ته بیا خبره کوې بیا هم دی وایي دی د آیسای دی، لیکن د ثانیه مرزا پلنګ یې ښکاره کوئ. 200 ملکان یوه خواته چې د وزیرستان کې مړه، 200 کسان زخمیان، هغه یې نه ښکاره کول. د دې معنا دا ده چې په 100 کې 20 کسان ووټ استعمال کوي، 80 کسان نه مایوسه دي د دې ملک د نظام څخه، د ووټو څخه، د حکمرانانو څخه، هغه مایوسه دي. دا 80 کسان رخبنما ته ځو، دا 80 کسان زما او ستا د فکر خلک. د تاریخ په اوږدو کې ولاړ سې، نن هم انګریز چې د دې ملک څخه زما او ستا پلار نیکه وشړی، جنګ د څه شي و؟ جنګ د اکا او د غلام. دا ستۍ ولوله چې دغه د 20 زلمیانو څخه ده. دغه آخري تقریر خو داسې وي لکه هغه پر دسترخوان چې سړی ډوډۍ ګرده ختم سوي، نو سلات ملات پاتې، هغه آخري میلمه وخوري. ما ته خو دې خاص خبره پاته سوې هم نه ده، زما په خیال چې داسې پیاز و مولۍ دا راپاته شول، پر هغه به زه وګایشم، هغه به زه وخورم. عزیزانو ملګرو، ډېر ښه مجلسونه وتۍ ته وکړل. پښتون تحفظ مومنټ په نن حالاتو کې چې دنیا نن حالات داسې دی چې هر ځوان، هر سپین ږیری، هر همزولی غواړي دا چې زه نوکري پیدا کړم، زه کاروبار پیدا کړم، زه ټیکه واخلم، زه یو ځای ته ځان ورسوم. د پیسو لالچ بیخي ډېر سوی دی. خو چې په داسې حالاتو کې چې یو څوک دا احساس کولی شي او دا احساس پکښې وي چې نه د دې قام، د دې ولس، د دې خاورې ضرورت نه ماسټري ده، نه کلرکي ده، نه افسري ده، نه ټیکه ده، نه دولت دی. د دې قام سباوون، د دې قام ژوندون، د دې قام چې سبا د دوی به کومې خواته ځي، د هغه ژوند په دې کې دی چې موږ ژوندي څنګه پاته شو. نن چې کوم حالات دی پر تا باندې، که ته راواخلې په نړۍ کې که ته راواخلې د پښتنو، د افغانانو وینه د دنیا در هر شي ارزانه ده. دلته اوس د دنیا هر شی ګران دی، دلته که ارزانه دی هغه د پښتانه وینه ارزانه ده، هغه دلته پښتون چې دی د هغه قیمت داسې دی چې هغه په روپي دی. تا خلک پر بر ناکه وزګې
تا خلک پر بڼ ناکزیروي نو بیا چې ته د سره سبا ښه ډیپټي پیدا کړې سبا ته دولت پیدا کړې سبا ته ښه ټیکهدار سې ښه دغسې بیا به ته څه وکړې په دنیا کې ژوندي قومونه چې کم قومونه په خپل نړۍ په خپل تاریخ کې په ژوندي پاته سوي دي هغه د ګردو د مخه خپلواکي ترلاسه کړې ده نن ته غلام یې نن ته د غلامۍ ژوند کوې نو که ته نوکر هم سې که ته ښه ډیپټي پیدا کړې که ته ټیکهدار هم سې که ته ښه بنګله هم پیدا کړې خو ته به یې غلام د پښتون تاپوز مومنټ ملګري او د پښتون تاپوز مومنټ معین و منشور صرف او صرف دا دی چې موږ غلامي نه منو زما او ستا پلار و نیکه د چا غلام نه پاته سوی دی نه غلامي منلې ده که ته د تاریخ په اوږدو کې ولاړ سې زهیر باچا ناست دی پر تاریخ تر ما ډېر خبر دی که ته د تاریخ په اوږدو کې ولاړ سې نن هم انګریز چې د دې ملکه څه زما او ستا پلار و نیکه وشړی جنګ د څه شي و جنګ د اکا و د غلام او که بیا د هغه کارونه راواخې نن هم دا ستا وطن ته چې دا ریلوې لین تللی دی دا د پاکستان په اویا کالو کې نه دی جوړ شوی دا د ده دی نن هم که ته د پاکستان نظام راواخې دا د دوی چې کوم قانون دی آیین چې دا موږ چې د دوی قانون ورته وایي دا دفات چې د دوی غدي دا د نن د انګریز غدي نن هم ستا په ګرده بلوچستان کې یو ټي بي هسپتال دی هغه انګریز جوړ کړی دی نن هم ستا په کوټه کې چې راواخې چې کوم په لویه زلزله کې چې کوم بلډینګان پاتې شو هغه د انګریز نه پاته سوي نور ګرده کوټه ورانه شوه نو بیا انګریز ولې د دې وطن نه څه موږ پسې واخیستی زما او ستا پلار و نیکه ولې پسې واخیستی صرف غلامي یې د دغه نه منل پرون ما په دغه کې ویل چې مولانا رومي وایي دی چې کور ته رالی نو د ډېر خوابدی وایي د ده څلور پوښتنه وکړه چې نن دویمه د ته داسې ما ته ډېر داسې زهیر را معلومېږي وایي ده ورته ویل زه خوابدی په دې یم چې انګریز خو به موږ پسې واخلو لیکن چې کم خلکو ته موږ پاتېږو بیا به هر سړی دا ارمان کوي چې هغه انګریز شو ولې په هغه کې عدل و په هغه کې انصاف و که نن هغه انګریز دلې و نن به ته چا در غاړه نه نیولې نن به ستا ایجوکیشن پر ځای و نن به ستا صحت پر ځای و نن به تا ته چا دا نه ویل چې ته څوک یې نن به ته په هسپتال کې پورې نه کېدلې نن به ته تشناخت کارت په دفتر کې چا نه پورې والې خو خبره دا شی وله چې نن موږ د هغه تور انګریز په لاس ورلو چې نه انصاف پکښې دی نه دلیل پکښې دی نه د قرآن پر قانون د سره ځي نه د پاکستان پر آیین د سره ځي چې ورته راسه دا ستا د پاکستان آیین چې تا جوړ کړی دی راسه پر دې راکښېنه پر دې نه سر کښېني چې ورته راسه پر قرآن را سره کښېنه پر قرآن نه در سر کښېني چې ورته راسه پر رسم په رواج را سره ولاړ شه پر دې نه در سره ځي نو بیا هغه انګریز شو که دی ښه دی نو ما تا ته هغه انګریز شو کم از کم عدل یې درلود انصاف یې درلود ګوره د تاریخ دا وایي چې زما او ستا کم هغه خلک چې د تاریخ په اوږدو کې ژوندي دي چې دوی به ونیول بیا به یې پانسۍ کړل لیکن بیا به یې خپل قام و خپل ولس ته په ډاګه ورکړل چې دا موږ پانسۍ کې دا دغه نن شیرجان دوی پانسۍ کوي چې هغه ښځو ټپې پر جوړې کړي دي وایي چې پانسۍ ته یې خېزوي شیرجان سګرېټ ولګوئ شیرجان چې دوی پانسۍ کوي بیرته یې خپل قام ته په لاس ورکوي نن هم په لورلایي کې د ده قبر دی د جیلو مخ ته شاید زوی سیدانې کې زه نن دا درته ووایم نن ستا قام ستا د قام ښه مړه یوسي قبر یې نه معلوم دا یې مړم کې دا یې تا ته هغه
دا ډیډ باډي لا تا ته نه درکوي نو بیا دی شو کانګریس شه خبره خو دلته د حد د انصاف ده چې د تا سره انصاف د ما او تا سره انصاف څوک کوي د ما او تا سره دا حساب څوک کوي زما او ستا خالي دا جرم دی چې بای که دا مطیع الله په یو شي کې انوال دی یو جرم یې کړی دی تا عدالتونه جوړ کړي دي ستا آیین دی ستا قانون دی ستا پاکستان دی و عدالت یې پیش کړ برای زموږ ملګري نیول سوي دي عصمت کامرېډ و نقیب الله نقیب خیبر ته د شپې له کړی و عصمت ناست دی زه ورته ته دا وایم که عصمت یو جرم کړی دی را دې ولې و عدالت ته دې پیش کړي که په عصمت کم جرم شته پانسۍ ته دې وخېږي لیکن که جرم نسته دا غوا ده اوس به دا خبره ته نه کوې چې ته دا سړی تا غوا کړی دی که تا دا خبره وکړه بیا ته د دې آیین د دې قانون ته به غدار یې او دلته راځو اوس و خپلو ځانو ته بیا راځو عزیزانو دا د تا سره هغه تور انګریز کوي دا د تا سره چې پر کومو دغه باندې ناست دا د تا سره هغه خلک کوي بیا ستا کام د تا سره څه کوي که ته خاموشه یې که ته چپ ناست یې دی و تا ته وایي دا ګوره دا د ایسای خلک دي دا نن خاموشه دي د کام پر خبره خاموشه دي نن و کام ته ورپېښه ده دی خاموشه دی او که ته بیا خبره کوې بیا هم دی وایي دی د ایسای دی دا ګوره ته ځوانان یاست په وټلانو کښېنئ په مختلفو کلو کې کښېنئ هغه د ویش زلمۍ خبرې چې ما وکړله د هغه دغه اصلیک داسې دی چې ویش زلمي مطلب دا دی چې هغه خپل تحریک څه رقم چلوي څه رقم یې منظمه کوي بیا نن د سوشل میډیا دور دی د سوشل میډیا په دور کې د دوی څه اوي اختیار شته ګوره پر موږ باندې اخبارونه بند اخبار د پی ټي ایم بیان نور کوي ټي وي کې د پی ټي ایم بیان نور کوي چې هر کوم غټه جلسه وي کې ستا په ټي وي کې نه ښکاره کوي دا ستا کام دی چې ستا کام د تا سره دا کوي اول ته هغه ته وګوره زه د دوی څه زه پوښتنه کوم د سوشل میډیا دور دی په پنجاب کې یو سپی مو ګټر ته ولویږي درې ګنټې یې ښکاره کوي وایي داسې ګټرو د دې ګټر سر خلاص بیا رالی دا سپی کې ولوېدی درې ګنټې ښکاره کوي ستا په دې وطن کې زما هغه ورځ هم په یاد کېږي چې په وزیرستان کې 200 مشران ملکان بم دماکه وسوله مړه سول 200 کسان د 200 کسان زیات زخمیان زما هغه ورځ هم په یاد کېږي د ثانیه مرزا واده و دا د شعیب اختر سره شعیب ملک سره د دې سره واده و لیکن د ثانیه مرزا پلنګ یې ښکاره کوي 200 ملکان یوه خواته چې د وزیرستان کې مړه 200 کسان زخمیان هغه یې نه ښکاره کول دا ستا د میډیا حال دی چې په یو طرف ته پر میډیا ته ټي وي وګورئ ته جیو ټي وي راواړوئ ته یې ارواې راواړوئ ته دنیا راواړوئ ته بل ټي وي پر دې کې مخصوصه خلک ناست دي 24 ګنټې مخصوصه خلک ناست دي د هغه انټرویوانې د نن پر بلوچستان یا د پښتون پر مسله یا د بلوچ پر مسله یا پر وزیرستان یا پر پېښور یا په بل ته ماته راوښیه چې تا ته کوریج یې درکړی دا یو ستا په نصاب کې چې موږ تعلیمي نصاب ورته وایو ستا په نصاب کې تا ته سر سید احمد خان درښیي تا ته علامه اقبال درښیي تا ته قید اعظم درښیي تا ته یې دننه باچا خان درښولی چې باچا خان د دې قام دپاره څونه مبارزه کړې ده تا ته خوشحال بابا درښولی تا ته رحمان بابا درښولی ستا د قام اکابرین تا ته نه درښیي په دې نه درښیي که ته د خپل اکابرینو په تاریخ خبر سې بیا خو نو ته چې بیا ژوندی قام بیا به ته د هغو لار په مخ اخلې لیکن دی تا ته سر سید احمد خان درښیي دا دی د نصاب حال دی
موږ وځان ته دا وایو دغه نږدې سیند په سیند کې نن هم بورډونه یې په سیندي دي، افایار یې په سیندي دي، اخبار یې په سیندي دي. خو دوی به ډېر اقوام به شاید په دا سیند کې به مزدوري کوي یا به څوک هوټلان څوک دغه ته یوه پوښتنه وکړي. لیکن تا ته دا یو شی تا ته نه درکوي د کام د ژوندون دپاره دا د څوک مسخرې نه بولي. دا نن به دلته ځوانان چې ناست دي دا ځوانان څه دي په هیروشیما کې چې څه وخت انقلاب چې دوی دغه راوستی د حکمي دغه بعد صرف 3 کسان او یوه ښځه ورسره وه. 3 کسان یوه ښځه. ښځې دا قرباني ورکوله چې خپل ځان یې خرڅوي د دې قام د دې ولس د دې خاورې دپاره. 3 کسان بیا دا کول چې هغه به هغه کسان ورته وژل چې د ملک کم دشمن به و هغه یې ورته وژل. په 4 کسانو باندې دوی انقلاب راوستلی. د تاسو خو لښکر دی، لیکن زموږ لښکر مات ولیدئ. زموږ د لښکر جوړېده به موږ څنګه کوو؟ دا زه چې دا دغه کوم دا سوشل میډیا خو ستاسو په لاس کې ده. دا خو کارآمد راوستی سئ. نن نورالله ترین په جیل کې ناست دی. ما غرض یو دغه وکړئ ما پر نورالله یې بند واټ ته بیولی دی. دوی خو جیله نه ایستلي، موږ خو جیلو له تلي میاشتې مې کې تېرې کړي دي. بند واټ په جیل کې د ګردو سخت ځای دی. ما ویل کام به پر راپورته سي، کام به پر دې غږ وکړي. د یو څو کسانو ما سیوه کام داسې بند واټ پېژندی نه چې پر دې باندې د سوشل نور خو هېڅ نشته. په کور کې ناست یې چې ته ما ته دا کور زه دا ځوانان وینم کلاشینکوف ښکاره کوي یا بل شی ښکاره کوي، خو دا وچلوئ. دا ته یې نسئ چلولی چې د موږ څه د دې قامه څه ایز پښتون پی ټي ایم لا مې سات کې دپاره علاقه ایز پښتون ته یې دا نسئ چلولی چې د پښتانه قامه سره دا بد کېږي چې په میډیا کې د ده دپاره ځای نسته. ما خو د نن د یو ځوان سره دا نه ویل دي چې د ده څه قلم په لاس کې ولو د په سوشل میډیا باندې ښکاره کوي. دا یا پر موټر لوړ ولاړي لا په دروازه کې ورخیږي یا که څوک نه پیژني یو یې به عجب سیستم شروع کړی دی چې د کلاشینکوف والا یې ویل دی دی منډه پکې وایي سلفي جنات. ای دا ته څه کوې؟ دا خو د کام هغه جاسوسان هغه خلک دي چې دا 2 کلاشینکوفه دا ضعیف باچا اوس په خپل د مقاله کې درته وویلې چې د 2 کلاشینکوف او تور شیشې په لاس ورکړي. ته سلفي ورسره اخلې؟ ته سلفي پر څه شي ورسره اخلې؟ د دې قام دپاره ډېر ننګ کړی دی، د دې قام دپاره ډېر غیرت کړی دی، د دې قام دپاره اواز پورته کړی دی، د دې قام دپاره جیل وړی دی. دا خو ستۍ باید چې دا شعور خور کړي. او دا شعور که تی نه کوي خور سبا به ستۍ څاري. ټیک ټاکونه جوړوئ. ټیک ټاک د دې ټیک ټاک یو مقصد خو به و دورې ولاړ څه ټیک ټاک جوړ کړه بیا بل پر هغه روډ جوړ راکړ څه ټیک ټاک جوړ کړه. د دې اوس څه معنا ده؟ خو قلم ورښکاره کوي قام ته چې دا قلم باندې څومره ترقه کېږي. په دغه ټیک ټاک کې دا ښکاره کوي چې زموږ قام خو دا ټیک ټاک په دغه روډ باندې دغه کوچان چې ځي دا روان چې چیرې کالي چیرې دغه د دې غږ جوړ کړي چې زموږ قام سره دومره بد کېږي. د یو سکول غږ جوړ کړي چې په سکول کې ماسټر نه او ټاټ نه زما نن هم په سکول کې ورسئ ته سکول وکړي. داسې سکولونه شته چې هلکان به یې پر خاورو به ناست ټاټ به نه وي. د پنجابي بچی نن هم د کمپیوټر سربازي کوي. ستا و بچي ته ټاټ نشته په سکول کې بیا هم ته وایه چې زه قام یم او زندوی قام یم د پښتون غلام قام نشته. ما ته یو څوک راوښیي چې د سکول ټیک ټاک یې جوړ کړي چې په دا سکول کې دا شته چې په دا سکول کې ډسک نشته، په دې سکول کې اوبه نشته، په دې سکول کې چاردیوالي نشته، په دې سکول کې پنکه نشته. دی ټیک ټاک د ځان غږ جوړوي. واره بال دورې ورته واړوي بیا بال دورې ورته واړوي. وایي زه ستا بال څه کوم چې ته دورې اړوې کې دورې اړوې. دا د قام په کومه ګټه دی؟ د قام په ګټه ما ته راوښیه چې د قام د ګټې دپاره تا څه کړي. او که موږ بیا داسې دغه خبرې درته وکړو بیا به ته خواره سبا ده کوي. دا ستۍ پر وږو یو ډېر غټ دغه دی چې ته یې باید وکړي.
وایي چې ته یې ویښ شه یار دا خامخا نه معنا نه اوس په دې کلي کې څو کوره دي په منډوړو کې څو کورونه دي ګوره ته یو حساب وکئ په پاکستان کې دننه څه یوه میاشت مخکې الیکشن وشو د لږ ویفشي ته حساب کوئ سرکار دا وایي زه نه وایم چې 18% ووټ استعمال شوی په شلو کې 18 کسان ووټ استعمال کړی دی نرو ښځو زه بې شل د دې معنا دا ده چې په سلو کې 10 کسان ووټ استعمال کوي 80 کسان نه مایوسه دي د دې ملک د نظام څخه د ووټو څخه د حکمرانانو څخه هغه مایوسه دي دا 80 کسان له خبرنامو ته ځو دا 80 کسان زما او ستا د فکر خلک دي ګور ته پر دې باندې به دننه ته دا حساب څه کړی دی چې زما په وطن کې ووټ وسو وړمه ورځ زه پر دې نه ځم چا وکئ چې شي وسو سره کم وسو زما د ووټ سرکار نشته زه دا درته وایم چې 100 کسانو کې 10 کسانو ووټ استعمال کړی دی 80 کسان چیرې دي 80 کسان مایوسه دي د دې نظام څخه چې یو سړی د دې 80 کسان د نظام څخه مایوسه یو شل وي وخواته یي بیا به دا ملک څنګه چلوي نو د دې معنا خو دا ده چې په دا منډوړو کلي کې 10 کسان ووټ اچولی دي 80 خو نه دي اچولی 80 ولې لایق دي زما څه کار دی چې که څوک راسي نو زه یې څه کوم که زه یې باچا کامیابه کېږي که مطیع الله کامیابه کېږي که دغه کامیابه کېږي هغه زه یې څه کوم زما په ګټه چې شته خدای په سبا خپل ځان له تجارو لکسیز او دغه اخلي زما په ګټه چې شته آیا ستا حالات بدل شوي ستا د سکولو حالات بدل شوي ستا د هسپتالو حالات بدل شوي ستا د تانې حالات نه بدل شوي ستا د شناخت کارت حالات نه بدل شوي نو خو نظام چې دوی خلک د نظام څخه مایوسه دي نو چې څوک مایوسه دي 80 کسان چې مایوسه دي دا 80 کسان باید چې ما او تا د ځان ملګري کړو چې راشه د ما سره ملګري وکړه زم د دې نظام باغي یم تم د دې نظام باغي نو باغي خو سره ملګري او یو خبره زه بله درته کوم دلته دا زموږ سپین ږیري دا ډېر خلک دا وایي پي ټي ایم والا چې دی دا ملک ماتوي د دې سره ملګري مه کوئ بیا جیلونه د کیسه ده زه به ته یو خبره وکړم په حقیقت درته وایم د پي ټي ایم په جیل کې دومره خوند شته چې د چا په وزارت کې نه ته د پي ټي ایم سره په د زړه ملګري وکړئ بیا ته خپل مینه محبت وګورئ چې خلک دوی سره څومره مینه کوي په دې کې څومره مینه ده دغه تاولا پره درته دغه نه کړله د فکر ملګری د وینې د رشتې ډېر خوږ نو فکري ملګری زما او ته اوس ظهیر باچا و تاولا و مطیع الله و دا ملګري دا ماشټر دا قسم دا نظر علي و دا ماته زه قسم درته اخلم چې دا ماته د وینې د رشتې ډېر راتېر دا زما پر سر درېږي دا زما پر سر هر څه کوي زما د وینې رشتې والا به یوه سوال جواب د ما څه کوي ته نو دا ځای نو تا څه کوي ته نو چېرته پاره تلې تا نو په دا نیمه شپه مردوړې کلي ګسه څه کوئ چې ته تلې نو ګسر ته ولې تلې نو بیا تا ګسه دا پښتون قام نور مړه و تا ژوندی کوئ نو دا خبرې دې راته کوي دا وایي چې نه دا رقم نه ده عزیزانو دوستانو یو خواست دا درته کوم چې د فکر په ملګري مې ملګري را سره وکړي ووټ نه ته څه غواړو ووټ خو هغه د تیر چا تور کړی دی زموږ څه کار او پر خپل ووټ به زما په خیال چې د یو خبر ته کوم چې خوا را سبا ده نه کړي زما خیال شرمنده دا به هم یا چې چا ته مې ورکړی ولې هغه خو نوس کامیاب د دې چرګ چې وایي د پای د خوا بازي وه د سر د خوا نه وه بازي د پای د خوا وه چې چا 200 ووټ اخیستي و هغه کامیابه چې چا 2 لکه ووټ اخیستي هغه ناکامه بازي د پای د خوا وه موږ راخطا وو ما زه باچا مو سوخلي وزیران 200 ووټ خو نو موږ هم اخیستی شولو که موږ 2 لکه نسو اخیستل انا موږ به مو وزیران موږ خطا وتلو ما ورور د پای د خوا کیسه ولا موږ باید په خطا وتلو عزیزانو وکام ته ډېرې ستونزې دي ما غواړم چې ویډیو کړې وله د سی ټي ډي خپل اس پي دا وایي زه نه وایم یو عام سړی دا نه وایي اس پي او ډي آی جي دا وایي چې د پي
پی ټي ایم به موږ نه پرېږدو زه د تاسو یو سوال کوم ته په خپله سوچ پر ووایي چې موږ لاړ شو بیا ته پر وګایږي که ما غلط ویل یا ما دروغ ویل یا زما خبره غلطه وه ته خپله پر وګایږي په دې ملک کې ډېرې پارټیانې شته زه پر یوه پارټۍ نه ګایږم ګرده زموږ سر سترګې دي موږ یې عزت او احترام کوو د هغه لیډرانو دا پارټیانو موږ پر چا نه ګایږو لیکن یو سوال زه د تاسو کوم او تاسو خدای که بیا په دې کې ډسکس نه کوئ خپل د خپل دا څه کیسه ده چې دا ګردې پارټیانې جلسه هم کولی سي جلوس هم کولی سي ووټ هم اچولی سي د دنیا هر څه هم کولی سي پی ټي ایم ته پر پی ټي ایم سی ټي ډي ډسک جوړوي پی ټي ایم چې ده په کوټ کې که یو ملګری پر هوټل کښېني څوک یې نیسي د نن څه 5 ورځې مخکې دا د روزې ورځ مخکې و موږ چمن نه روان وو زه نور باچا او دا تابله او دا رسل او متولات خو نه سره زیر باچا ته نه موږ روان وو لا اله الا الله محمد رسول الله چې راویې ګرځولو ما ورته وویل ما هلته موږ څه خو نه توپنچه شته نه بم شته نه کلاشینکوف څه شی نو موږ به ماته که څه وکړو خو زه یو تقریر به کوو ورته به راځو قسم ډکې پرېښي ته پر دا خبره سوچ وکړئ چې ګرده دنیا و دا چمن ته ځي د پی ټي ایم ملګري ونیسله ګرده دنیا لاهور کراچۍ پنډۍ دا هر ځای دي منظور پښتون ولې دلته نسي راتلی پر علي وزیر ولې دونه پابندي ده نو د دې معنا خو دا ده چې یو کیسه خو شته چې پر دوی دونه پابندي ده پر موږ دومره دغه چمن ته مو نه پرېږدي بیا خو کیسه خو لږ شته که نشته خو ته یې ورته ته یې پر وګایږه نو که موږ د سرکاره سره میلاو نو بیا په چمن ته موږ پرېښي وو بیا نو پر موږ دا دونه پایارونه دا دونه کیسې دا به څه ویلي ولې ته یې پر دا خبره خو دی لږ سوچ وکړئ خو دونه درته وایم د هغه مو وخت دی کار منظمه کړئ که نور نه یې هر سړی دوه یا یو دوست لري د زړه دا خو د ځان سره ملګري کوي هغه ښځې ورښځې ته وویل دا لښکر چیرته دی هغه ویل خوره ستا مېړه او زما مېړه دا سره یو ځای کې نو لښکر جوړېږي نو دغه تی چې دا د موږ سره ملګري سي برته یو دوست هغه بیا بل دوست ملګري کړي هغه بیا بل دوست ملګري کړي نو دا یو لښکر جوړېږي یو کامل لښکر به جوړوو او کام به د لویه سره منظمه کوو زموږ د مسایلو حل انتخابات نه دی زموږ د مسایلو حل وزارتونه نه دي زموږ د مسایلو حل دا نه دی چې موږ اسامبلۍ ته ولاړ شو زموږ د مسایلو حل مزاحمت دی چې د څو موږ مزاحمت نه وکړو مزاحمت موږ داسې مزاحمت هم نه غواړو چې خلک سبا وایي چې ورور دا خو 40 کاله په افغانستان کې جنګ اوس دوی بیا نور جنګ کوو یا د کلاشینکوف مزاحمت نه کوو د قلم مزاحمت کوو په دې کې ملګري را سره وکړئ وخت مو ډېر واخیستی ملګرو هم تقریرونه ډېر اوږده کړل تقریر به پر دا شعر ختم کړم کوم شعر غلط ووایي زه باچا بیا را صحیح کړي وایي شعر مراسبي اصولو وای اغیار چې د دوزخ زبه ده وای اغیار چې د دوزخ زبه ده زبه جنت له د پښتو سره